دو ضلع مردان بخشالی لنڈے کلی سرا تعلق لرون کے کپتان او پائلٹ شہید ظہور الحق د پرنسپل فضل مالک پکور کے د اکتوبر پوہ منیٹا کال نور لسوا دوا تیا کے زیگے دلے ہو گورنمنٹ ہائی سکول گجرات نا یہ میٹرک کے اولنے پوزیشن تر لا سکلو او پکال دو زرم کے د اسلامیہ کالج پیخور کے پپری انجینئرنگ کے داخلہ واخستہ محمد ظہور الحق وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے تیرا ہی حق کی شہیدوں خغین پس ایسی ڈائیونگ ایس ایس جی امتحان ہم ورکلو او پکال دو زران نہم کیے آرمی ایویشن کورس اکلو او پو اتیش اپسرانو کی اولنے پوزیشن تر لا سکلو سو تقریباً پمیاش کی بیو پیرت لما یو رزو ضرور للانما تازی یو گیدرنگ جوڑو تیوتا پارٹی ودا سی او دا 23 مارچ پا مونگ ناس دا سی یو گیلری گون تیم جوڑا کرے وا دیر آتا ہوئے چھے زناخ پل جننا مطمئن ہر آسو اب یا مالا خوے پاک افسری راکلا بچی راکلا سورلی راکلا کہ
زه اوس مړ یم. کیا پوچھتے ہو حال زه اوس مړ شم او د دې دنیا نه لاړ شم نو مات به هیڅ قسم زه افسوس نه دې ګران خبر یک اول هو او یاد دم بار اگے میرا یار نہ رہا او یا خبر ډیر دی ابو بکر سے دی سے بو سب د سرا سملاس تمام دے چ بچ تدا سے پر سفر تو بز بو سرا ما کھانا پینا د دو خا د دو چ ک من بچ ت سفر ہم کو نو جدا منځ وخت براغ نو دو ماته وی چیرې دا منځ په داسې طریقه کول پکر چې ته وایې چې دا زما د ژوندۍ اخیری منځ دی پته نه لګي اوس څه چلو شي او د دې نه علاوه خپل سرویس سره چې کوم مینه وا خپل سولجر سره چې کوم مینه وا چې به اکثر د دلته نه ورتل ماته به رنګو کوي لکه چې راځي ځان سره وی زما د یونټ کې د ملګرو له دار اوړه دار اوړه دار اوړه د خپل سولجر زو تر دې پورې چې اغي به کلا زمونږه غزې ترالن نو اغي به په خپل ګیسټ روم کې کینول او ابو بکر صدیق صاحب د دې د ټورو نه غټ ثبوت دا دی چې د دې زمونږ د رور د جنازې لا د سیاچین نم خلک راغلي د دې یونټ چې کوم مدر یونټ ولا د ټین میډیم هغه هغه ټیم کې په سیاچین کې و دا غینه ولا هغه ملګری ټول لاغري او د جون په اخري کال 2010 کې 7 سکواډرن کې ګډون وکړو او د دسمبر په 28 نیټه کال 2010 کې جهاز ته سالانه چکر ورکو چې د کوټې مسلم باغ په علاقه کې ورته جهاز کې سو خرابي رااله او لس منټه د پاسه 3 بجې د شهادت جام نوش کو او د پانی دنیا نه همیشه د پاره رخصت واغستو. د مردان بخشالی سیمې دا واحد افسرو چې د خپل کلی لینډې ته په هلی کاپټر کې لاش راوړی وو. سب لے گیا وہ آنکھ کا پانی ہر آنسو اب یاد وہ آئے 2002 کی آئی سی ایس بی کے لیے سلیکشن سے لے کے اکیڈمی کا کول لے پارا دو کال ٹریننگ کی آرمی دا افسر نو ال تیر راغی ام ډیر خو کامیاب سره پاغی کی ډیر خو پوزیشن سره کامیاب شو نو ولې دی اولی گو ارتیلری ته اولی گو توپخانی تا او ټین میډیم د دغه وا یونټ وا او اوکاری ته اولی گو نو ال تیر سیکنډ لیفټیننټ چې اول پاری شیر کا کول نو سیکنډ لیفټیننټ نو بیا فل لیفټیننټ شو او دا غیر په بیا کیپټن شو چې د کیپټن او هدي تور سي د دبیا د مقابلي امتحان ورکو آرمي ویشن د آرمي پایلټان جوړیږي په ګوجرانواله کې او د ایئر فورس پایلټان جوړیږي په رسالپور کې داغه کې د پاس کامیاب شو امتحان کې داغه هلي ګو آرمي ویشن 2009 کې د ټول کال ټریننګ چې کوم دی نو په ګوجرانواله کې اخیر کې دا یو تصویر چې تاسو ته مو خو دا د یو جنرال راغلی دی نو تقریبا کېږي دی پاریږي نظر هغه شیلډ ورکی چې دی پکې فاس راغلی او په پایلټانو ټولو کې 28 کسان پاره شو پاره 28 کې د فاس پوزیشنو او الله ته مقرره و نه فاس ورکی د شهادت هم د مقامو فارغ شو د ګوجرانوالي نه دی اوري ګ 7 سکواډن یونټ ته کراچي ته صحیح کراچي کې دی په ډیوټي باندې نو دی سالانه یو خپل ایکسرسایز کو درې جازونه را روان شو د کراچي نه صحیح یوه کې دی سیو بیا راغلی وو دواره ده او وسره یو بل ریټایرډ سی او او وسره دوه کیپټنان نورمال ګری وو یو وسره انجن میکانیک وو یو دیو شپکتن وو یو جاس کې دوه کسانو نو دی را روان شو د کراچي نه نو یو وش پیرون لاهور ته لاهور ایئرپورټ کې لینډینګ وکړو نو الته کې یو وش پتی راکړه ابل شپا داسې په مسلم باغ باندې راغله نو پیښور دغه کې ایئرپورټ کې دا زوی زما هغه وخت کې ګریکل چې یو سې کې دوه سره رابطه وکړه د چې بس را زما موږ شپه کو سار به کوټی ته ورسکتی وو نو د پېښور کې لینډینګ وکړو او د پېښور نه دغه چې راسونه مې په چې سار پاره شو یا زونه چیک شو او کې شو نو دی کوټی ته روان شو
دی چې کوټی ته تللو دی لار کې غار جوب کې جوب کې دی لینډینګ وکړو جوب کې ایرپورټ نشته رې خو رن وې را پای کې تیل چولې شته دی جادونه کې تیل واچولو او په جوب کې لاغینه چې فلای ټوکنه درې واړه جادونه کې روانو پاوا کې ډور د نمخ کې د جاز رستو ټیک اپ وکړو روان شو او بس د مسلم باغ د غرونو له پاسه د جاز کې دې ته خرابې راځه دغه وخت د رابطه لاهور سره لاهور زون سره وا لاهور سره د رابطه وکړل چې زما جاز بره هایټ نه مینټین کوي بره نه دي هغه وخت ستا په جاز د شانه ور لګېدلې ظهور وته وی چې بیا خو دا څه وګڼه چې یہ تو هماری زندگی کا آخری دن ہے نو یہ مے بی بی ہو سکتا ہے سر هغه وخت جواب کی وی او بس دی بیا دغه ده کې دوه کې پرې مشاک جاز کی د غنی ایجکشن سیستم نی راغین دی جمپونه ممپونه د سر راین جن میکینیک کوم ناستو از کو پایلټ سو جمپونه ممپونه دی واری دی خو ماته ریزوی دا ویلو با جان وی زمون دی جاز کی وی کم کی د غنی د ایجکشن تنظیم نی مونږ ته دا طریقه خو لږ تاسو به داسې سرونی سه ټوب بر جاز نه وخه نو چې کته زین لاندې به خوښه مخ بم بشي بیا دی چې ما سره رابطه وکړه چې راځه د دې نشي او ګین د جوب کې دې را تیل چول نو ما سره رابطه کړې و موبایل باندې خبرې ترې موکړل ډېر خوري به بس نا وخت کې مونږ روان کیږو نو دا غو سره د ما خېری د خبرو ملاقات نصیب شو بیا زه سکول کې سره بجټ تیارولو نو کور کمره کې ناشته ما غیره به تیاری کوله او په دې کې را ترنګ راغله کراچۍ نه 7 سکواډ اند د یونټ هو کراچۍ کې و دالت نه راته دا راغی ټلیفون او شو چې وی اپ هاوس اډه راکې نو ما وی چې دې ماته سوي زخ پیار وی را دغه شوما وی اپ زور کې والد بول رہے ہیں می جی ہاں می زور کا والد بول رہا ہوں وی هاوس اډه راکې نه جاس برانډی ته شنو وی ظهور شهید هو گیا دا سی دا ټایم و دا باندې دا دا ستین بچکر نو 10 منټ کې جاس دې نه دا شنو مې کرش او دې دواړه پکې د سره انجن میکینیک چونو اتفاق ته وګورئ چې بیا خبر لیکلو چې د پایلټ تعلق د مردان ګجرات سره دا ګجرات کې مونږ راځو لندې خور کې کېلې او انجن میکینیک تعلق د پنجاب ګجرات سره او سید بیا کراچی کې خلک بای برت وو د ګجرات انجن میکینیک دې د سره چې کرش نو بس الله ته منظور او بس دې دوار شیدان شو یار نه رہا او یارو میرا یار نه رہا میرا یار نه رہا میرا یار نه رہا میرا یار نه رہا یادونه کوجی ډیر زیات دي دی جی زموږ والد صاحب تاسو ته وي دی یو بیس ڈائی ورو دی خپل ګوره پی 50 کورس کم دی دیو ایویشن او پای کم دی اوور آل بیسټ پایلټ او ایس ایس جی چې کم د کړي او پای کم اوور آل بیسټ او دین علاوه چې کم د ڈائیونګ کورس کړي او دورانی یعنی جی سی جنټلمن کیڈټ کورس چې دی کم کی پای کم دی بیسټ وانو نو زه وکړ چې دیک سے تاسو ته دا و مونږ با اکثر د خپلت لو لکه باندې دا نو چې خپل بکړه راغی مونږ په پوری وتی را پوری وته اړ یو بو والد صاحب هم راته یو ورځ ما ته وی چې ته د ځړنه کړه دا یاره وباسي د ځړنه ته دا یاره وباسي تر یو بو ته ورټوب کې تار لګل هم بو درځي او ته چې کله دې بو ته ورټوب کې او ته تر دې نیمه پوره لړشي نو ستاره ځړنه باغ یاره ترخه او غارسو اټولر سوزي او ما ته وی چې لومبینه کم کار ته کې شروع دې بس داستا فیوچر نو د ډیر زیات راسي دومره زیاتې یا دنیا دي چې زه یو یو نه کیږي دا غږ زمو یو شاله د کلین چې بار شي هغه کی وتا غرر وې شټلا او د مردان چونې نه ولا آرمی واډ را لید هغه وتا غزې شټ کو برابر کو خپل سه طریقې چې جاز د لینډینګ هغه وتا وکړه او تقریبا سو کم 4 بجے یا 3:30 بجے لاش رو رسید نو مون د جنازې ټیم 7:30 بجے یې شو جهاز کې وته هلیکاپټر کې وته لاش روړه
هليكوبتر کې وته لاش راوړو مونږ ته لاش وارکو هليكوبتر لړو او مونږ ته بیا دی دی د آرمی والو وي چې درا جنازه تاسو سلور نیو مکه ودا او په سلور کوي مونږ دا وی وی بیا وی چې نور پریوزي مونږ ته تاغه سلامي نشو کوله او دا جندن شو له راوړل دا وی چې یو شهید ته په قبر کې چې روزي نو جنده بخیجه او تاغه بکې نو مونږ دی وی بیا زړه ته لاګانې وکړي جنازم د 4:30 په 4 بجې وکړي دا میډل سکول کې موکړه را دي کې لوی زه خلک مو به بل ځای باندې راځي نو دا میډل سکول دا له میډل ولا هاي نو په دې کې مو جنازه وکړه بیا مرو ورو دي زه ته آرمی والے سلامي وکړه غي خپل تقریر وکړه او د وزیر اعظم صاحب د طرف نه د چیف اپ آرمی سټاف د طرف نه راغی طرف نه ورته ټوله ګلستیر په قبر باندې وغوړولې هغه میجران سره راغلی وو او په خپل لاس باندې یې وسپار دا کومې زه ډیر زیات محسوسوم زه دا شپه باندې چې زه د کیګم او مار هغه تصویر مخې ته هغه ستاسور مخې ته نیخي او دا خوبدار د قدرت د طرفه دا شیر ولما خو خکلو زه په تابات تصویر مې امتحان لا نه تیمار یو شهید په خبر دا شیر لیدلو چې موت کو سمجه هې غافل احتتام زندگی غافل وي ته مرګ د جون اخي خاتمه غني خاتمه نه ده هي شامي زندگی د دې زندگی خدا ما خام شي خو صبحي دوامي زندگی خو دایمي زندگی سحر شو نو بعد دایمي زندگی سحر شو شهید دي اوس هم د شپې تیر شغلي خيږي زموږ د خپلوانو کور دل دي دی وی د شپې د قبر شغلي بره دي نو د شهدا او د قبرونو نزیب سره خو پاک شهید قبر به مقام ولا ورکو مونږ ډیر ځات ګناګارو کلور سنین او الته کوم دا بچي دیبم د شفاعت یو ذریعہ خدای پاکو ګرځي چې پخپله ګناګار یو صدا سي خواره مې نکړي اپ کا چین قرار نہ رہا او یارو میرا یار نہ رہا میرا یار نہ رہا یار نہ رہا او یارو میرا یار نہ رہا میرا یار نہ رہا میرا یار نہ رہا میرا یار نہ رہا